الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم د شرق راډیو تلویزیون قدرمن ولیدونکو اوریدونکو او د تخنیک کارمندان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لو اللہ عز و جل دیو کی چہر چریاس خوشحال سوکال خاد آباد ودان اوسی گئی درنو قدرمند د موضوع مطابق چې د الله سبحانه و تعالی معرفت او د الله پیژنگلی پدی اړوانی خبرې کو الله عز و جل دی د عمل کولو او د وینا کولو توفیق او قدرمن ولیدونکو اوریدونکو ته د عمل کولو توان نصیب کی زما عزت مندو د الله رب العالمین معرفت الله زمنګ رب دے او هغه داسې مقتدر او توانا ذات دے چې هغې بغیر د مثال سابق نه د اسمان زمکا مخلوقات انسانان او نور حیوانات ټول الله رب العالمین بغیر د مثال سابق نه پیدا کړی دی بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون الله رب العالمین ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو د ځمکې دی ناشنا دا معنا چې د دینه مخکې د ځمکې مثال نو د دینه مخکې د اسمان مثال نو چې د هغې نه نقل وهلی شوی دی بلکې رب العالمین بغیر د مثال سابق نه مخلوقات پیدا کړي دي انسانان یې په همدې ډول پیدا کړي دي او خپل ټول مخلوقات الله رب العالمین په همدې شکل باندې پیدا کړي دي زما محترمو که چېرې موږ په خپل رب باندې د زړه د تل عقیده ولرله چې روزی رسان دی هغه به زموږ د روزۍ بندوبست کوي که موږ په رب العالمین باندې د کارساز او د ذمهوار او د مدبر او د دې دنیا او د آخرت د کارونو د مسبب یقین ولرلو والله العظیم الله سبحانه وتعالی خپل بندگان بینوا نه پرېږدي د الله رب العالمین مدد د الله نصرت د الله سبحانه وتعالی معیت او د الله کومک د انسان سره د ژوند په ټولو چارو کې ملګری دی که الله رب العالمین د انسان سره مدد ونکړي یو ګټ اوبه به تیرې نه کړي که الله سبحانه وتعالی د انسان سره کومک ونکړي انسان به یو کپ تیر نه کړي الله رب کریم د انسان پیدایش خلقت په داسې ډول باندې کړی دی چې دا معاصر دنیا د انسان د بدن په یو عضو کې پلټنې کوي څېړنې کوي او علمی استعدادونو د پاره کار کوي خو لا تر اوسه پورې د یوې عضوې د یو اندام د معرفت او د هغوی د کلي پیژنګلې نه راوتلې نه دي یو د سترګو ډاکټر دی بل د زړه ډاکټر دی او بل د سینې ډاکټر دی بل د خپو او د هډوکو ډاکټر دی بل د جلد او د پوستکي ډاکټر دی او همدارنګې بل د ګوش ګلون ډاکټر دی دا یو یو اندام کې انسانان لګې دي پلټنې کوي څېړنې کوي تخصصونه پکې کوي خود انسان د یو اندام د چیرونو نه تر اوسه پورې فارغ نه دی الله عز وجل انسان په څومره عجیب او غریب او ناشنا خلقت باندې پیدا کړی دی هغه داسې مقتدر ذات دی ادا سے مدبر ذات دی چې دا ټول دنیا را جمع کی د الله سبحانه وتعالی په خدای کې څه زیاتیږي نه ورسره او که دا ټول دنیا هر انسان د خپل خواهشاتو مطابق د رب العالمین نه وغواړي او الله رب العالمین هر انسان ته د خواهشات مطابق زندگی ورکی بیا به د الله په خدای کې څه کم را نشي الله دومره رحیم کریم او لوی ذات دی قرآن کریم کې الله عز وجل د دې ترڅنګ چې قصص امثال عبر دا بیانیږي د دې ترڅنګ الله سبحانه وتعالی خپل عظمتونه بیانوي د آیاتونو په اواخرو کې او کله کله د سرنه دا ما چې مخکې آیاتونه د سورت حشر وروستني آیاتونه ولوستل الله رب العالمین فرمائی هو الله الذی الله غزات لا اله الا هو چې حقدار د بندګۍ سوا داغنه ولې څوکم نشته عالم الغیب والشهادت په پټو باندې خبر دی هغه داسې ذات دی او په ښکارو باندې خبر دی دا څومره په دې عالم کې چې څومره پټ دي رازونه دي پکې او په دې عالم کې په دې ځمکه او په دې اسمانونو کې چې څومره مخلوقات د رب العالمین دي او څومره نظام د الله سبحانه وتعالی دی څومره انسانان دي او د انسانانو نه ماسیوا نور مخلوقات دي د دې ټولو تعداد د دې د اوسېدلو ځای د دې د تعداد د دې شکلونه او همدارنګه د دوی روزي او د دې ټول
دا علم در رب العالمین کی حاضر دی او دا دین اللہ سبحانه و تعالی خبر دے ادس علیم ذات تے دا سے پوی و مقتدر ذات تے او علیم بذات صدور ذات تے دا غن دا خپل مخلوقات اچ پٹ ندی یو ذرت نہ پٹ ندی یو لحظہ دستر گو درب پا اندازت نہ پٹ ندی بلکہ دا طول دا اللہ پا علم کی عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم پا پٹو بانیم خبر دے او پخکارو بانیم خبر دے او اگا مہربان دے لحد ازید پا خپلو مخلوقاتو بانی مہربان دے رستنو آیاتونو کی دا اللہ دا عظمت نور صفتون دی ملک تے قدوس تے او همدارنگی مهیمن دے دا دی عالم تدبیر کون کے دے دا سی رب منگو تاصل رو زمان عزتمندو نور الحمدللہ سم الحمدللہ چی مسلمانانیو دا نور دینینو والا خلق آوی خپل زان تا چابوت لگے ولی سو قبر تا لگے سو گٹ تا لگے سو خٹ تا لگے او همدارنگی چوک حیواناتو تا لگے چی دا زمان رب دے او دا دا آغی دا تسلی و زیوی الحمدللہ سم الحمدللہ ازار ازار مرتبی الحمدللہ چا مونگ مسلمانانیو یو داس رب لرو چا آغاز مونگ اساس دلون خبر دے یو حدیث کرا غلی دی صحابہ کرام رالو یا رسول اللہ قریب ربنا فنناجیه ام بعید فننادیه یا رسول اللہ زمانگ رب نزدی دے چا مونگ ورطا پا قرار قرار خبریو کو او که زمانگ رب لر دے چا مونگ ورطا پا تی زبانی چخیو وہو او بغاری ورطا وہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چپ شو آیتون نازل شو اذا سألک عبادی عنی فانی قریب کل چی زمان بندگان زمان مبارک استان پختن کے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نورتو ہے چیز نزدی موجیب دعوت دائے قبلو ما دعا دعا کا ان کی کل چی مانا دعا غاڑی فلیستجیب ولینو خامہ مانا دعا گانے غاڑی والیؤمنو بی او یقینو کئی ایمان ولرے زمان پا قبلو ولو بانی والیؤمنو بی لعلهم يرشدون دیر پار جدو یہ ہدایت تورسی رشد تورسی دا دی خبر حاصل دارے زمان دی آیات کریمان مقصد دارے چھے آغا زمان رب دے منگ تنیز دے دے او آغا زمان رزدزلون نا خبر دے بل جاکی اللہ عز و جل فرمائی ونحن اقرب الیہ من حبل الورید اللہ رب العالمین فرمائی زہر انسان دا دی سادر اگنم لی نیز دیما دوپنا نیز دی دے اللہ پاک انسانانو تا دا دا عقیدی مسئلہ دا چھے اللہ عز و جل فوق العرش دو اسمانونو نبرا دا عرش دا پاس دا اللہ سبحانہ و تعالی استوا کردے دا اور قرآن کریم کی بدے بانے آیاتون را غلی دی خدا آغی علم او دا آغی دا علم حاوی کی دل پر طول دنیا بانے دی تا طول دنیا دا اللہ پا علم کی دا قرآن کریم کی اللہ عز و جل فرمائے وما تسقطو من ورقت اللہ یعلموها ویہت دی طول عالم کی پا مشرق کی پا مغرب کی پا شمال کی پا جنوب کی پا دی طول دنیا کی دزمکی پا مخبانی یوی ونی نا یو پان نرا غرزی گی مگرم داد اللہ رب العالمین پا علم کی دا وما تسقط من ورقت اللہ یعلموها نرا پریوزی دی ہیچ یوی ونی نا یو پان مگرم اللہ پی پی ولا رتب ولا یابس اللہ فی کتاب مبین او پا دی عالم کی ایت سے اوچا دنیا او نا دا بہر دنیا شتریا مگر ما دا اللہ پا علم کی دا دا اللہ پا علم کی اللہ دمرا علیم ذات تے او اگا دمرا بصیر ذات تے پا سورت توہا کی اللہ عز و جل فرمائی انہو یعلم السر و اخفا اللہ اگا ذات تے چھ خبر دے پا پٹو بانی او دا پٹو نا پا پٹو بانی پٹی دا مانا چھ ستا پڑی کی دی او ستا پا دے زلکی چھ کم تصورات تی دا غینم اللہ سبحانہ و تعالی خبر دے یو روایت کرا غلی دی ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سراؤم پا دی وقت کی یو زنانہ رالا او چکل زمان کور تا زنانہ رانا نواتلا نو آغید اخپل خاون نا شکایت کولو ویزی دا سلر رزی کناستو ما چی ما دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبری اوریدلی او دا دی زنانا خبری میں اوری دلی خود آغی دا خبرو پیشنگلوی میں نشوا کولے او دی زنانا دا خپل خاون نشکایت کولو چی خپل خاون دی زیہار ور سر کڑو زیہار یو مسئلہ دا آغا دا چی نارینا خپلی مرمنی تاوائی چی تا دی پا ما بانی دا سی حرامی لکا زما دا مور یا زما دا خور پشان مانی یا دا آغی یو اندام دا خپلی مور دا محرمی ابدی سر مشابه کی
نو چې کله دا خبره ورته کړې وه دا زنانه په شکایت باندې خپل خاوند نه راغله نبی پاک علیه الصلات وسلام ته خبرې ورسره کولې خو ما یې خبرې نشو بیلولی چې څه ورته وایي. وایي لږ شېبه بعد جبریل علیه الصلات وسلام راغی او دا آیاتونه نازل شو د اتیشتمې سپارې د سورة مجادلې لومبني آیاتونه قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما والله يسمع تحاوركما. یقینا واوریدل الله سبحانه وتعالی خبرې د هغه زنانه چې هغې د نبی صلی الله علیه وسلم سره خبرې کولې او شکایت یې کولې د خپل خاوند نه. والله يسمع تحاوركما او الله ستاسو دواړو خبرې واورېدلې. الله رب العالمین دومره علیم ذات. که چېرې زموږ د مؤمنانو مسلمانانو دا عقیده جوړه شي چې الله زموږ رب دی، هغه مونږ ویني، هغه زموږ هر څه اوري، مونږ ګوري، نو ګناهګار به ګناه ونه کړي، هیڅ مجرم به جرم ونه کړي، ځکه هغې دا یقین دی کنه، دا ایمان دی چې ما الله ګوري. هیڅ څوک دې نه ګوري خو الله خو دې ګوري کنه. هیڅ انسان په تا باندې مسلط نه دی، هیڅ انسان تا ته نه راګوري. ته په یو څلور دیوالونو کې راګیر یې، په څلور دیوالونو کې ناست یې، ګناه کې اخته یې، په ګناه کې مبتلا یې. یو ګناه دې روانه کړې ده او کې یا که چېرې د مسلمان عقیده داسې برابره شي چې الله زما رب دی، هغه زما خالق دی، زما مالک دی، اما ګوري، ما ته جزا راکولی شي، ما ته سزا راکولی شي، د هغې د جزاګانو، د هغې د سزاګانو، د هغې د سنګینو سنګینو جزاګانو مثالونه او نمونې په دې دنیا کې مستره او په آخرت کې مستره، بیا به هېڅ انسان ګناه ونه کړي. په داسې حال کې چې په دې دنیا کې الله رب العالمین انسانانو ته، مجرمانو ته د دنیاوي سزاګانو نمونې پرتې دي او شته. د نوح علیه الصلاة والسلام امت الله عز وجل په اوبو باندې هلاک کو، او د هغې نه وروسته د هود علیه صالح علیه السلام، د هود علیه السلام، د ابراهیم علیه الصلاة والسلام، د موسی علیه الصلاة والسلام امت په چا باندې الله بحر کې د غرقېدلو فیصله وکړه، په چا باندې الله عز وجل د ځمکو د خصف کېدلو، د ځمکو باندې د ژوندینو نه وتلو فیصلې وکړلې، او په چا باندې یو عذاب او په چا باندې بل عذاب الله راولېږل. دا د الله سبحانه وتعالی د سزاګانو او د درنو د سنګینو سزاګانو نمونې په دې امت باندې تیرې شوي دي او پرتې دي دا نمونې. او په دې زمانه کې یو انسان د الله عز وجل نه غافل شي او د الله د عذاب نه په امان کې شي او دا ووایي چې د الله عذاب نشته رې، او د الله سبحانه وتعالی سزا نشته رې، د الله گرفت نشته رې، د الله رانیول نشته رې، دا خبره ځان سره یاد وساته. زما عزتمندو دا باطل خبره ده، دا باطل خیال دی، هغه زموږ رب دی، هغه مونږه ګوري، چې د چا دا عقیده ده چې ما نه ګوري دا باطله عقیده ده. الله سبحانه وتعالی قرآن کریم کې فرمایي ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. الله رب العالمين فرمایي تاسی په چا باندې په الله باندې ګمان مکوئ چې الله ما نه ګوري او زما نه بی خبره ده. ولا تحسبن الله غافلا، ګمان مکوئ په الله باندې د غافل او د بی خبره، او چې الله ظالمانو ته سزا نه ورکوي. انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، یقینا دا ظالمان الله سبحانه وتعالی د دوی سزا وروستو کوي هغه ورځ ته چې په هغې ورځ باندې به د دوی سترګې ذلیلې او خوار وزار وي، هغې ورځې ته الله وروستو کوي. هغې ورځې د الله رب العالمین د دوی سزا ساتلې ده چې په هغې ورځ باندې به دوی ذلیلې او دوی به خوار وزار وي او د دوی سترګې به لاندې او کوسي به د دوی سترګې. که چېرې د دکاندار، د شرکت والا، او همدارنګه د کاروباري، او په ټوله کې د تجار، د ټولو دا عقیده برابره شي چې هیڅوک نشته رے خو ما خو الله ګوري، د حکومت قدرت او قانون او تسلط په ما باندې نشته رے خو د الله د دولت او د الله د حاکمیت قانون هغې نه خو نشي خلاصېدلی، هغې نه خو په قبر کې هم نشي خلاصېدلی. د نورې دنیا ادیان د هغوی سزاګانې د دې دنیا پورې محدودې دي او منحصر دي، او د اسلام مبارک او سپېڅلي دین سزاګانې د دې عقیده خو تر قبر ده، تر حشر ده، تر جنت ده، او یا تر دوزخ ده. د نورو ادیانو کې سزاګانې چې دي صرف دنیا پورې محدود دي، او یو د الله عز وجل سزاګانې دي، د الله گرفت دی، د الله سبحانه وتعالی رانیول دي چې هغه دې په دې دنیا کې نه بلکې په آخرت کې دې مرانیسي، الله دې په قبر کې مرانیسي.
د دې وجه نه زما عزتمندو دا عقیده مونږ ولرو چې الله زمونږ رب دی، هغه زمونږ خالق دی، زمونږ مالک دی، علیم بذات صدور دی، او دا ایمان ولرو. محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وہ دا اللہ بندگی پہ دا سے ڈول بانے ہو کہ انک تراہو گویا کہ چھتا مخ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تولاڑے کالا چھ منز کے او نیت تڑے او پنامو بانے اللہ سنک دی یقین کوا چھتا دا اللہ عز و جل پہ مخ کے ولاڑے او اللہ رب العالمین تا تا مخامخ را گوری او تا دا مخ پہ مخ کے خطا کی گی رکو کے او دا مخ پہ مخ کے خطا کی گی سجدہ کے او بیر آپاسے گی او بلا سجدہ کے او دا سی عقیدہ لانا دا سی عبد اللہ کانک تراہو او دیتا مرتبہ قرآن کریم کی پا احادیث مبارکہ کی دیتا دی احسان مرتبہ وی احسان ستا وی اعبد اللہ کانک تراہو احسان دیتا وی چی تا دا اللہ بندگی پا دا سی دولو کی چی گویا کتا اللہ رب العالمین تا مخامخ گوری چی دی مرتبہ تا انسان رسی کی دی احسان مرتبہ تا دا سمر لویا مرتبہ تا دا خو ولی اللہ دی دا انسان دا دا مرتبہ خو دا اللہ پنیز بندی رو چی تا دا ان تعبد اللہ کانک تراہو او که بیده دا سی عقیده نبرابری گی چه تا اللہ رب العالمین گوری نو دا یقینو گا چه اللہ خو تا گوری اگه نا خوی چم پت ندی اگه تا خو ارچخ کار دی اهو علیم بذات صدور دی اگه خو دا دریابونو نا دا بحرونو نا دا شگو نا دا دی تیگو نا دا گتو نا دا غرونو دا زمکی دا دی طول و علم دا رب العالمین سر دی او اگه پا دیوانی پو دی احاط بکل شئین علما اللہ رب العالمین فرمائی و ادا ٹول شیان ما پخپل علم کرا گر کر دی سورة طلاق اتشتم سپارا انہو بکل شیئن علیم اللہ پا ہر شبانی پوئی دے یو آیات کریمہ دو سورة بقری آخری آیاتونا تقریبا ما قبل آخر آیات للہ ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم باللہ اللہ عز و جل فرمائی که چری تاسی پڑکی خبر راشی او ام پی اللہ خبر دے او که تاسی خکارکوی ام پی اللہ خبر دے اخو دلون انو اگا دے انہو علیم بذات صدور اگا دا سی رب دے چی اگا پا اگا رازنو او پا اگا اسرارو خبر دے چی اگا دے انسان پسینو کی دی دے انسانانو پسلونو کی دی دے دین اللہ رب العالمین خبر دے نظمائی زتمندو چی کل منگ دا عقیدہ ولرو چی زمان رب علیم دے سمیع دے بصیر دے او اغا دا دی عالم تدبیر کون کے دے یاد اسات زمان اسات سو پس جون کے با پا منگ مانی پریشانی را نش زمان جون کے با پا منگ مانی دا گناہ او دا شیطان تسلط را نش دا گناہ جرت پا منگ اونو کزا کم منگ رب لرو منگ خالق لرو منگ مالک لرو او منگ دا سی بے خبر رب نلرو د نور خلکو غوندې د باطلو خلکو د باطل پرستو خلکو غوندې رب نه لرو مونږه چې هغه مونږه د تیږې نه جوړ کړی دی یا هم د ګټې نه جوړ کړی دی او مونږ مخکې ځان ته ایښی دی او بوتانو ته سجدې کوو مونږ خو بت پرسته نه یو مونږ د رب العالمین پرسته یو مونږ رب پرسته یو مونږ الله پرسته یو د دې وجه نه زما عزتمندو کله که زمونږ دا عقیده برابره شوله دا ډېره لویه عقیده ده. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه به د خپل سلطنت او د خپل بادشاہی او خلافت په دور کې ګرځیدلو او د خپل رعیت د خپل قوم حالت په معلومولو چې زما په قوم کې څه حال دی، آیا خلک وږي دي که خلک ماړه دي او د خلکو حالات څنګه دي، د دې نه معلومات پیدا کولو ځان به پویولو. کله چې عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ خلیفه شو او د مسلمانانو د خدمت واګې او اختیار ورته وسپارلی شو نو هغه ویل ولی کچری د فرات د غره په غاړه باندې د یو حیوان د یو میږی او د وزې خپره وخیږي الله به پښتنه زمانه وکي او که یو انسان ته ولګه ورسېدله الله به زمانه پښتنه وکي. دا واګې دا خدمت دا اختیار د دې عالم د دې بشریت دا الله سبحانه و تعالی تا ته درکړی دی. عمره خبردار شه رضی الله تعالی عنه چې د دې پښتنه به الله تعالی کوي. لنډه ده عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ یو عجیب او غریب او ناشنا انسان تیر شوی دی. سړی د هغې کارکردګۍ ته حیرانېږي. نو هغه د خپل دور خلافت او د خپل سلطنت او د بادشاهي په وخت کې ګرځي او د خپل رعیت او د خپل قوم حال معلوموي چې زما په قوم کې څه حال دی، لږه ده، فقر دی، غریبي ده. په خپله باندې به ګرځېدلو په لارو کوڅو کې او په خاریو کې معلومات پیدا کولو. وی داسې یو وخت کې روان دی چې شپه ده او پخه شپه ده.
نو یو د کور نه د خبرو آواز راوځي د زنانو، نو داسې غوږ څارنه وکړه نږدې شو چې دا څه وایي دا زنانه. نو د مور او د لور مکالمه او د هغې خبرې دي چې مور ورته وایي چې غوا مې لوشلې یا میخه او یا اوښه مې لوشلې، د هغې شودې دي او په هغې شودو کې لږې اوبه ورګډې کړه چې د یو کیلو په ځای دوه شي او د دوو په ځای باندې درې شي چې موږ او تاسو ته عایدات هم زیات شي. وایي لور ورته وویله چې مورې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ هغه اعلان کړی دی چې شوده او اوبه سره مګړوي، دا مکس او دا ګډون او دا ناروا او دا جعلکاری مکوي. نو وایي مور ورته وویل چې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب دلته کومه دی، او خو زموږ نه ګوري او نه زموږ نه خبر دی او نه بل څه شته چې زموږ خبر به هغې ته ویسي. وایي لور ورته وویل چې ګوره مورې، که امیر المؤمنین موږ نه ګوري نو د امیر المؤمنین رب خو موږ ګوري کنه، د امیر المؤمنین رب رب العالمین خو موږ ګوري کنه. هغې نه خو هېڅ هم پټ نه دي، هغه خو پار څه باندې خبردار دی، د هغې نه به موږ دا خبره او دا اوبا چول به د هغې نه چیرته پټ کړو. وایي کله چې عمر رضی الله تعالی عنہ د دې مور او د لور دا خبرې واورېدلې او بیا د مور د لور ایمانداري ولیدله، وایي الحمدلله، وایي چې الحمدلله چې په دې امت کې داسې خلک شته دی چې هغوی پټ او ښکاره الله رب العالمین په ځان باندې عالم ګڼي. زما عزتمندو، که زموږ د دکاندار د شرکت والا د کاروباري د دې خوراکي توکو د جوړونکو د دوی ټولو دا عقیده او ایمان او یقین برابر شي چې هیڅوک مې نه ګوري الله خو مې ګوري، آیا کسب به غلطه غوښه خرڅه کړي؟ نه. آیا بل ملاوټ والا او همدارنګې بل ګناهګار به ګناه وکړي؟ هیڅکله به یې ونه کړي، د هغه به دا یقین چې ما الله ګوري کنه، هغه زما نه خبر دی، عالم بذات صدور دی، موږ رب لرو، زیاد سوال لرو، د جواب لرو، د پوښتنې لرو. زما عزتمندو، که دا عقیده زما برابره شوله او که دا عقیده ستاسې برابره شوله، یاد وساتئ، بیا به دې دنیا کې په دې عالم کې به دا جرمونه نه، دا مشکلات بنی، دا ستونزې بنی، دا کړاوونه بنی، دا ناروا بنی. اوس چې دا ظلم دی، وحشت دی، او همدارنګې بربریت دی، دا ناروا کارونه دي، دا وجه دا ده چې موږ الله عز وجل علیم بذات صدور نه ګڼو، عالم عالم بکل شی هغه نه ګڼو. الله نه یره نشته دی، د الله خوف نشته دی. باور وکئ، زه کله کله د دې بعضې خلکو دا اعمال ګورم، ته به دا یقین وکړي وبه وایي چې دا مسلمان نه دی، بیخي د ده دا اعمال د مسلمانۍ نه دي. یو د بل مالونه غصب کول، یو د بل برخې خوړل، او یو په بل باندې ظلمونه کول، د یتیم میراث خوړل او د هغې مال خوړل، او همدارنګې خپل اولادونه د مال نه او د برخې نه قطع کول او محرومول، چې دا ګناهونه وګوري، د دې خلکو حال وګوري، او د دې بشري ټولنه کې دا جرمونه وګوري، او د جرمونو دا کچه او دا اندازه وګوري، یقین به دې راشي چې یاره دا خلک مسلمانان نه دي. داسې ګناهونه چې د انسان دماغ ولا کار نه کوي، داسې ګناهونه. زما عزتمندو، موږ باید دا عقیده ولرو چې انه یعلم سر واخفا، موږ داسې رب لرو چې هغه په پټو باندې هم خبر دی، او د پټو نه په پټو باندې هم خبر دی، هغه په ټولو شیانو خبردار دی. انه بکل شی علیم، احاط بکل شی علما، په هر یو شی باندې پوه دی، او هغې ټول شیان په خپل علم کې راګیر کړی دی. دا ټول د الله په علم کې دی، هغه مقتدر دی. او که زمونږ دا عقیده راغله چې زمونږ رب روزی رسان دی، قرآن کریم کې الله عز و جل فرمایي لا نسألک رزقا، موږ د تا نه روزی نه غواړو، نحنو نرزقک و ایاو، موږ تا لم روزی درکو، اے محمد صلی الله علیه وسلم، او دی لم روزی ورکو. ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين، یقینا الله تعالی دې روزی رسان دی او خاوند مضبوط قوت دی. وما من دابه في الارض الا على الله رزقها، علاوه دې زمکه په مخ باندې هیڅ خوراکي حیوان نشته مگر دا روزی ذمہ واری د الله سبحانه و تعالی باندې ده، روزی د الله په ذمہ ده. وكاين من دابه لا تحمل رزقها الله يرزقها واياكم، الا ودير زنده ست دي زما کي په مخبر ذات ترودي نش پیدا کوله، الله روزي اويله مرکه او تاسو لندر کي. فرض کو مثلا
د وخت بادشاہ اعلان وکړي چې دا د ننګرهار خلک به یاد کړم چې د ننګرهار د دې درشتو ولسوالیو او د مرکز او د لرې کلیو د اطرافو ټول خلک د بادشاہ میلمانه دي. مثلا د ننګرهار والي ووایي چې دا ټول ننګرهار زما میلمانه دي. موجوده والی ووایي اجی داود مزمل صاحب هغه اعلان وکړي چې دا ټول ننګرهار زما میلمانه دي او دا ټول ننګرهار ولسونه نارینه زنانه ماشومان ټول زما میلمانه دي. دا اعلان وکړي فرض کړو، یعنی دا خو ناممکنه خبره ده، خو که اعلان وکړي چې دا ټول زما میلمانه دي، آیا سل غویان چې حلال کې دي ټولو ته به ورسیږي؟ نه، هېڅ امکان نه لري. چې 200 غویان حلال کې ورته به ورسیږي؟ نه، هېڅ امکان نه لري. خو د دې ټولو روزي ذمهوار رب العالمین دی. هر انسان په خپل کور کې الله پاک مړی او هر انسان ته الله د روزي بندوبست کوي او تر اوسه پورې د ولږې ادیرې نه دي جوړې شوي. که موږ د الله په ربوبیت باندې او د هغې په رزاقیت باندې چې رزاق دی په دا یقین هم ولرلو، یاد اوساتې موږ ته پریشانی د رزق نه وي. ټولو کې عمده مسله د رزق ده، او په ټولو مخلوقاتو کې چې رزق ته ډېر وارخطا دی هغه انسان دی، او په ټولو انسانانو کې چې روزي ته ډېر وارخطا دی هغه مسلمانان دي. په داسې حال کې چې د الله په دې مخلوقاتو کې داسې مخلوقات شته دی چې هغه صرف یو ډول خواړه خوري، یو ډول، او د هغې دوکان یې نه لري، خو لیکن الله رب العالمین هغه ته روزي ورکوي. میر صاحب سمیع الحق ته الله رب العالمین سره د ټول قبرستان وبخښي او سره د ټولو علما کرامو. هغه به ویل کله کله به درس کې ویل ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین، دې آیات کریمه لاندې به ویل چې الله روزي رسان دی او د مضبوط قوت خاوند دی. ویل دا لیوان چې دي دوی ګوره خورواګانې نه خوري او نه پکې الوګان خوري او نه پکې ټیپر او همدارنګې ګازرې خوري، هغوی صرف سرخی خوري او د کال په اوږدو کې الله پاک پروردګار عالم دوی ته روزي ورکوي. هر ورځ الله ورته روزي ورکوي. او د یو لیوه هم د قصابۍ دوکان نشته دی چې خپله ځان ته قصابي ولري او ځان ته حیوانات الالی او رانیسیا او خوري. همدارنګې زمري، پړانګان، همدارنګې ګیدړان، نور حیوانات، نور حیوانات. داسې فکر وکړئ چې سیسی او مرزان دوی یوازې د غوښ دانې خوري او د کال په اوږدو کې الله عز وجل د دوی د روزۍ ذمهوار دی. یو مشهور واقعه ده، وایي سلیمان علیه الصلوۃ والسلام یو ځل الله عز وجل ته وفرمیل چې رب العالمین غواړم چې ستا د ټول مخلوقاتو ته ډوډۍ وکم، دعوت ورته وکم. سلیمان علیه الصلوۃ والسلام یوازینی هغه بادشاه تیر شوی دی چې د هغې په حیواناتو باندې او په غرونو باندې په سما په هواګانو پیریان دیوان انسانان ټول د هغه د سلطنت او د هغې د قدرت دلاندې وو. اوسني سلطنان او بادشاهان خو صرف د انسانانو بادشاهان دي کنه، د هغوی د حیوانات سره څه کار دی او همدارنګې د هغوی د مرغانو سره څه کار دی؟ سلیمان علیه السلام داسې بادشاه تیر شوی دی چې دا هواګانې هم د هغه په کنټرول کې وي. هوا ته به ویل چې دس راځه، هوا به روانه شو او همدارنګې حیوانات به ټول له جمع کړه او کی به نول، د هغوی پوښتنه به وکړه، د هغوی نه معلومات به وکړو، هغوی ازری به واغستله د مرغانو، د ملاچرګکانو، د چنچڼو، د دې ټولو معلومات ورسره. داسې بادشاه وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين. د ازری واغستله د مرغانو نو یو مرغه پکې نه و. ویل دا ولې نشتره؟ بادشاہ ته پکار ده چې هغه د خپل قوم د خپل رعیت د یو یو فرد پوښتنه وکړي، د یو یو کس پوښتنه وکړي، د هغه یو ادنا کس پوښتنه وکړي چې دا زما په قوم کې دی او زه د دې معلومات څنګه نه لرم او ولې نشته. دی ستار خان راغلی، سلام. زما عزتمندو، بادشاہ ته قرآن کریم د دې آیات کریمه نه معلومیږي. علما کرام فرمایي چې بادشاہ ته پکار ده چې هغه د خپل قوم د فرد فرد پوښتنه وکړي چې دې جلال آباد کې څو ناحیې دي، جلال آباد په ښار کې څومره ولسوالۍ دي، په دې ټولو ولسوالیو کې څومره نفوس پروت دی، څومره خلک پکې غریب دي، څومره خلک بې وسي دي. غریبان خو پرې د افغانستان کې پوښتنه مه کوه، ټول د مخې د تختې د لمبولو دي، اخو پرېږده. خو دا معلومات باید د خپل امیر سره وي. بادشاه به دې دپاره نه وي چې هغه د قرار ناست دي او خپل خوراکونه دي کوي او د چا د حال نه د پوښتنه نه کوي. عمر بن الخطاب رضی الله عنه د حال پوښتنه وکړي، د هغه بادشاهي د هغه خدمت وګوره، رعایت کوي.
نو چې کله سلیمان علیه الصلاة والسلام الله عز و جل ته وویل چې ستا مخلوقاتو ته دعوت کوم، وایي الله سبحانه وتعالی ورته وویل چې نه شي کولی، ویل کوم ورته ویل داسې یو دشته یو لوی میدان یې ورته وښودلو چې دې ته خوراکي توکي را جمع کړه، نو چې ته نه منې کېږي نو بس ستا خپله خوښه ده. ویل ښه. نو چې کله دې دشتې ته خوراکي شیان جمع کول شروع کړل، نو په دې کې یو کال ووتلو، غنم، وربش، جوار، لوبیا، دال، همدارنګه هر څومره خوراکي دانې او خوراکي شیان چې و دا ټول په دې ځای کې واچول. یو سلطنت، یو قدرت، یو بادشاهي، یو داسې بادشاهي چې د پیریانو، انسانانو، هواګانو، مرغانو، د ټولو سلطانو بادشاهي، د هغه به څومره قدرت وي، د هغه په امر باندې به څومره شیان جمع کیږي. دا ټول چې کله جمع شو، واچول شو، نو وی ویل چې رب العالمینه درستاخان تیار دی، ډوډۍ تیار ده. دې کلي کور کې خیراتونه کنه، درستاخان خور شي، غوري کیښودلی شي، بس وی میلمانه دې راځي. نو بس ویل میلمنو ته اجازت ورکړه چې راشي. وی الله عز و جل ورته وفرمیل چې ستا خوښه اول د وچې مخلوق در شي که د لمدې. یا الله پاکه ته خو پوهېږي او ستا کار خو پوهېږي. ویل زه اول به د لمدې در شي چې دا د لمدې مخلوقات کله ماړه شي دوی بلاړ شي، نو بیا به د هغې نه بعد د وچې مخلوقات در شي. ویل صحیح ده. وایي د بحر نه یو نهنګ، یو غټ مئی خوله را اوږده کړله، او دا سلیمان علیه السلام چې څه اچولي وو دا ټول په یو ځل باندې کش کړه. وایي او بیا سلیمان علیه السلام ته یې ویلی چې دوه کپونه دومره نور، یو کپ دا چې دا ټول دا تا چې په دې کال کې جمع کړي وو، او دا دشته ډکه وه، یو دا دوه دومره کپونه نور. وایي سلیمان علیه السلام په سجده پرېوته چې الله پاکه ته پوهېږي او ستا روزي ورکول پوهېږي. زما عزتمندو، الله روزی رسان دے. قرآن کریم کے اللہ عز و جل فرمائے وَكَعِيم مِن دَابَتٍ وَدِیر زند سرد دیزمکی پا مخبانی گرزی لا تحمل رزقا اللہ یرزقها ویاکم، زان تا روزی نیشی پیدا کولی، اللہ روزی ورکی، اللہ پاک روزی ورطا ورکی. پا دی دریا بنو کی، پا دی وچا کی، دا اللہ رب العالمین دا سی مخلوقات، دا سی مخلوقات چه زمان پا تصور کی نرازی، زمان پا علم کی نشتر، یا خود اللہ پا علم کی دی، او آغی تا روزی ور کول، آغی تا دروزی اسباب برا برا ول، باور پا اللہ ہو کئی چه دا چا پا تصور کی نرازی. دا اگو ری چه دا من خپل امکانات را جمع کو، چه زمان خپل چمر غنم کی گی پا دی درشتو والا سوالیو کی، یا پا تمام افغانستان کی من چمر غنم خپل لرو، چمر نفوز لرو، دا غنم راوالا اوری کا او دا تقسیم کا چه دا هر انسان تا چمر رسی گی. که یو د ننګرهار، د هلمند او همدارنګه د پکتیا دا مسله شي او دا معلوماتونه وشي، نو معلومات به وشي چې مونږ څومره نور وړو ته اړتیا لرو، مونږ څومره نور خوراکي توکو ته اړتیا لرو. زما عزتمندو، په داسې حال کې چې مونږ او تاسې الحمدلله مسلمانان یو، زمونږ ایمان مضبوط شي، ایمان زمونږ د الله عز و جل پر رزاقیت پانی یقین نشي چې الله رازق دی، او الله مسبب الاسباب دے، او هغه ډیر غیرتی ذات دے، هغه خپل بندگان، هغه خپل بندا وگے تگے، او همدارنگی هغه خپل بندگان بی اثری نه پریدی، بلکہ هغه ته هغه د پاره الله سبحانه و تعالی مخکې د مخکې نه بندوبست کړي. وګوره انسان دنیا ته نه راغله، د مور په بدن کې ورته الله د روزی اسباب برابر کړي. دنیا ته نه راغله، دنیا کې نو د مور په بدن کې داخل کې نس کې لس میاشتې ورته الله عز و جل زندگی برابره کړې وه، او اغلته ورته الله سبحانه وتعالی هر څه ورکول. نو زما عزتمندو، الله پاک علیم دی، بصیر دی، رزاق دی، او ذل قوت المتین دی، مضبوط قوت خاوند دی. په دې عالمونو کې چې دا کوم انقلابات راځي، د انسان په بدن کې چې کوم انقلابات او تغیرات الله رب العالمین راوړي دي، یاد اوساتې څوک مقابلې نشي کولی، او هغه په کن فیکون باندې عرصه کوي. انما اذا اراد الله بشیء فانما یقول له کن فیکون. کله چې الله رب العالمین دې یو څه اراده وکړي، نو ورته وایي چې موجود شه، نو موجود شي، موجود څه بس موجود شي. دا الله فیصله داسې ده. ما عرض کو که الله سبحانه و تعالی د باران فیصله وکړي، د واورې او د ګلۍ او د طوفان فیصله وکړي، څوک یې نشي رسته کولی. د هغې د باران د نه کولو مقابله نه کېږي چې الله باران بند کړی دی، څوک خو دې باران وکړي.
الله رب کریم چی باران شروع کی څوک دی بن کی اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الله پاک ته چې ماته سره کې څوک لري شبنه کوله او څه چې ته بن کی نو څوک ماته غره کوله نشي او هیڅ څوک زما ستا مقابله ستا د ورک مقابله نشي کوله. موږ او تاسو باید الله باندې یقین ولرو، الله باندې باور ولرو، په خپل رب باندې داسې یقین ایمان او باور ولرو چې هغه زموږ رب دی، زموږ خالق دی، زموږ مالک دی، زموږ مسبب الاسباب دی، هغه موږ هیڅکله بې نوا او بې قدره او بې عزته نه پرېږدي. رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي الخلق عيان الله فأحب الخلق من أحسن إلى عياله. دا مخلوقات طول دا الله عز وجل دا سيدي لك دا كورانا غري دا الله دا عيال پا منزل دي دا الله پا مخلوقات كي غور انسانانا غدي چه دا الله دا مخلوقات سرا دا بشر سرا خكي زمان ذات من دا بشر سرا خكي احسان سرا خكي حكومتنا دولتنا و نظامنا مجرم سرا باید خد چال چلندو كي مجرم دي په صحیح طریقه مجرم دی نیولی دی ښه چل چلند ورسره وکړي، ظلم مه کوئ، ناروا ورسره مه کوئ. الله ګوري، الله په خپلو مخلوقاتو باندې د نهایت جد مهربانه دی. ان رحمتي سبقت غضبي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وای الله عز وجل فرمایلی دی چې زما رحمت زما په غضب باندې مخکې دی، یعنی زما غصه زما غضب کم دی او زما رحمت ډیر زیات. مارس کو زما عزت مندو که چری زمنګ دا عقیده ایمان برابر شي چې هغه رب منګ بینوا نه پریدي، هغه د دې اسمانونو رب دی، د مخلوقات رب دی، هغه روزی رسان دی، مسبب الاسباب دی، زمنګ پاغي باندې یقین دی، ایمان دی، باور دی، او د ژمی په دې شپو کې سړه را پاسیږي او د سوکی او د دول اسونو رب العالمین ته اوچت کی. الله عز وجل انسان بینوا هیڅکله نه پریدي، انسان بینوا نه پریدي، او د انسان دعا الله قبلی. خو دعا کې به مهلتی موږ به نه پوهیږو، موږ وایو چې الله پاکه زر کې، خو الله رب العالمین خو د انسان په مصلحت باندې ښه پوهیږي که نه. آسان تحبو شیئا وهو شر لکم. قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي ته به وایې چې دا ما دپاره خیر دی او به تاسو دپاره شر وي، او ته به وایې چې دا شر دی دا به تاسو دپاره خیر وي. والله یعلم وانتم لا تعلمون. الله پوهیږي او تاسو خو نه پوهیږئ. په مستقبل باندې په سبا باندې څوک پوهیږي؟ هیڅوک ورباندې نه پوهیږي. د دې اسلامي ټولنې او د دې اسلامي ملک په خلاف باندې نړیوال څومره پروپیګنډي جوړوي، څومره امکانات جوړوي او څه نه کوي، خو الله سبحانه وتعالی انسانان ساتي او دا مسلمانان الله عز وجل ساتي، الله د دې حفاظت کوي. ما عرض کوو زما عزتمندو چې په خپل رب باندې یقین ایمان او باور ولري چې هغه زموږ رب دی، هغه موږ ګوري، زمونږ د حالاتو نه خبر دی، هغه زمونږ په ټولو حالاتو باندې آګاه دی، هغه داسې رب دی چې هغه انسان هیڅکله بینوا نه پرېږدي، هغه داسې رب العالمین دی چې هغه د هر انسان د زړه نه خبر دی، د هر انسان د امیدونو د ارزوګانو نه خبر دی. زما محترمو، هېچرې هېڅ انسان ته د توهین په سترګه مه ګورئ، هېڅ انسان ته داسې مه وایئ چې دا فقیر دی او دا سوالګر دی، دا د الله سبحانه وتعالی مخلوق دی، دا بشر دی، دا الله پیدا کړی دی، دا د الله رب العالمین د مخلوقاتو له جملې څخه دی. زمونږ استاسو د دین او زمونږ استاسو پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امتیت کې موږ تاسو مشارکتونه لرو، الحمدلله ثم الحمدلله. دا شکر چې موږ مسلمانان یو. دکتور عایز القرنی یو عرب عالم دی، ډېر ښه لیکوال دی، د هغه د کتاب نوم دی، ډېر کتابونه یې لیکلي. یو دی لا تحزن مه خفه کیږه، هغه کې یو واقعه ذکر کړې ده. وایي یو سړی مسلمان شوی دی، بیا د خپلې مسلمانۍ قصه کړې ده. وایي ولې مسلمان شوم؟ وایي ما به په عربي نړۍ کې او په عربي جزیره کې په یو لرې ځای کې موږ د عربانو سره یو ځای ښکار کولو. وایي کله کله به دا هوا دومره طوفاني شوه او باد او باران به راولتلو چې موږ به ویل چې موږ غرق شو. وایي ما سره چې دا کوم مسلمانانو دوی به یو بل ته تسلي ورکوله، زه د دوی په ژبه نه پوهېدم، خو دوی به یو بل ته ویل چې خفه کیږی مه، هغه زموږ رب دی، زموږ خالق دی، موږ بې ځایه نه پرېږدي او بې ځایه موږ نه هلاکوي. او چې کله به موږ په کښتۍ کې سپاره شو او کښتۍ به هیجاني او طوفاني شوله،
نو ویدی مسلمانانو به یو بل د تسلیت آیاتونه ملستلو همدارنګه تسلی به ورته ورکوله او د خپل رب د اتکا خبرې به کولې چې په هغې باندې بروسه یقین ایمان ولرئ هغه موږ نه خرابوي موږ نه خفه کوي وایي زما نه به ټک وچاودېدو او دوی به مطمئن و دا خو داسې دي که نه مثال داسې دی لکه د طبیب خبرې د ډاکټر خبرې د ډاکټر دوایي یو علاج دی او د ډاکټر تسلی بخش خبرې دا بل دوایي ده علاج دی خفه کېږه مه انشاءالله ښه کېږي او دا اوسني ډاکترانو کې خو مشکل دی ډېری ډاکتران چې کوم اهل خلک دي مناسب هغوی په مخکې دی دیوالي هغوی دی ناوري او چې کوم د پیسو تناس دي هغو څه وایي یو د مریض ورخطا کوي چې اوه هو هو ته خو غر کې ستا خو دننه په پوست پاک وروس دی دا دی دا دی د ورخطۍ خبرې وکړي الحمدلله موږ خو عقیده لرو ایمان لرو نو وایي دوی به یو بل د تسلۍ خبرې کولې وایي زما پړه کې راله چې یاره دا دین واقعي دین دی په دې کې سکون دی په دې کې آرام دی او په دې کې ډېر زیات تسکین پکې پروت دی مینه ده محبت دی پکې وایي ما پلټنې وکړې او بالاخره مسلمان شو نو ګورئ که زمونږ عقیده داسې برابره شي چې موږ الحمدلله مسلمانان یو الله پاک زمونږ رب دی هغه زمونږ خالق دی هغه موږ ګوري نو موږ به الله سبحانه وتعالی خراب نه کړي الله رب العالمین به موږ بې ځایه پرې نه دي ابراهیم علیه الصلات وسلام خپله میرمن په دښته کې پرېښودله لږې اوبه او لږې خرما ورسره وي نو ورته ویل الامن تکلونا یا ابراهیم ابراهیم موږ د چا له پرېښودلو هغه ته د خبرو کولو اجازت نه و د الله سبحانه وتعالی له لورې ویل بیا ورته ویل چا له دې پرېښودلو درېیم ځل ویل الله امرکا الله درته ویلي چې دا دلته پرېږده دا اسماعیل علیه الصلات وسلام او د هغه مور بیبي دلته پرېږده نو ده ورته په سر خزولو باندې جواب ورکړو چې الله راته ویلې نو هغه څه وایي اذن لیضیعون الله بس کله چې الله درته ویلې نو الله به موږ نه ضایع کوي نه به بربادوي په یو دښته کې په یو معیاره کې چې هغه هلته د انسان تصور نشته دی د انسان بوی نشته دی او هلته آبادي نشته دی هلته اوبه نشته دی خو چې کله د الله حکم دی هلته یې پرېښودل زمون ټولنه کې مشهور ده چې دا ورته خپلې میرمن ویلې وو دا د بنی بنتونو داسې نه وه دا ورته الله حکم کړی چې دلته پرېږده ما عرض کوو چې کله د هغه ایمان یقین دومره پوخ و ویل چې کله الله درته ویلي الله به موږ نه ضایع کوي او د الله نظام ته ګوره چې د اسماعیل علیه الصلات وسلام د پښو سره الله ورته د زمزم اوبه راویستلې نبی علیه السلام وایي د زمزم اوبه د مریض علاج دی د وږي ډوډۍ ده او د تیږې دپاره اوبه دي فيه شفاء سقم د مریضانو علاج و طعام طعم د وږو ډوډۍ او د هغه څوک چې تږی هغې دپاره اوبه دي زمزم داسې د خیر اوبه دي خیر ماء على وجه الارض ماء زمزم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د ځمکې به مخ باندې غوره اوبه د زمزم اوبه دي څومره ښکلي اوبه دي چې وایس کې الله دې د هر مؤمن مسلمان نصیب کړي زما عزتمندو موږ او تاسو په الله یقین ولرو په هغې بروسه ولرو په هغې پوخ باور ولرو هغه زمونږ رب دی هغه زمونږ خالق دی هغه موږ بې پتۍ له بې عزتۍ له بې قدرۍ له توهین ته موږ نه یو پیدا کړي دې ته موږ الله رب العالمین نه پرېږدي هغه ډېر غیرتي بادشاه دی هغه مالک الملک دی ملک الاملاک دی د بادشاهانو بادشاه دی هغه هغه خپل مؤمنان مسلمانان د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمې ویونکي نه ضایع کوي نه بربادوي او هغه نه توهینوي نه سپکوي بلکې د دوی پرده راولي د دوی روزي رسان دی مسبب الاسباب دی الله رب العالمین دی زمونږ ستاسو عقیده همدغه شانې برابره کړي وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم وصلی علیه.